سلام علیکم. هیلو مهر کلی کوم. یو ځل بیا تاسو ټولو هیوادوالو ته ښه راغلاست. خدای دې وکړي چې تر دې دمه مو زموږ ملتیا کړي اوسي او خپرونه ستاسو د پام وړ ګرځېدلې اوسي. دمګړی موږ سره استاد نجیب الله ځاځی د پوهنتون استاد دی، را سره په خپرونه کې میلمه دی. راځو په دې به سره خبرې کوو چې ډیری کورنیو کې ماشومان چې کله پیدا کېږي هغې ته هڅه کوي چې مور او پلار ښه غوره نوم انتخاب کړي، تر څو راتلونکي کې که کوم لوړ ځای ته رسېږي شخصیت ورڅخه جوړېږي، تر څو نوم یې د هغه د مقام سره ټکر وخوري او له هغې ورهخوا بیا غوره نوم انتخاب څومره په ماشومانو باندې اغېزه کوي، څومره د هغوی په شخصیت باندې اغېزه کوي، او ټولنیز ماحول یا چاپېریال کې چې دی ژوند کوي هغلته د هغه نوم چې ورته انتخابېږي څومره خلک ورته د نوم له لحاظه درناوی کوي. له دې ورهخوا په کورنۍ کې بیا ډېر کسان موږ وینو چې ماشومانو ته لقبونه ورکوي، یا چاته وایي چې پوزه دې پیته ده، له دې ورهخوا د که رنګ یې لږ ځلې غنم رنګ وي ته تور یا دې ته ورته نور لقبونه، دغه څومره د هغوی په روحیاتو باندې منفي اغېزه کولی شي، څومره هغوی په رواني یا ناروغۍ اخته کولی شي، څومره هغوی خوابدي کولی شي، اندېښمن کولی شي. په دې پار به راسره استاد خبرې اترې لري. استاد ته ښه راغلاست وایم. استاد ستړي مشي، په خیر راغلي خپرونې ته. مننه. ژوندي اوسئ. سلامونه ونې کښلي ستاسو او ستاسو همکارانو ته او ګرانو لیدونکو ته. دلته چې خوشاله سهار پیل کړي. مننه. ډېره زیاته مننه استاد. البته شروع به له همدې نه وکړو چې استاد تاسو ووایئ چې کله ماشوم په کورنۍ کې پیدا کېږي هغې دپاره غوره نوم یا ښکلی نوم یا اسلامي نومونه څومره زیات ارزښت لري؟ ډېر ښه. اول له ستاسو څخه مننه کوم چې تل هڅه کوئ داسې موضوع انتخابوئ چې لیدونکو ته یو څه میسیج پروت وي، یو څه ورنه زده کړي. په رښتیا سره یو ډېر اساس موضوع مې انتخاب کړې ده. مخکې له دې چې متاثر شو په دې موضوع باندې بحث وکړو، او زما لپاره یو د غوره چانس دی چې ګران لیدونکو ته یو میسیج ورکړم د کورونا مرض په هکله، چې ځان ته یو څه توجه وکړي. موږ مختصره دوه خپلې موضوع باندې بحث کوو. بدبختانه زموږ تاسې ملاقات ډېر پاتې ملک دی ټیکنالوژۍ له هر طرفه، او زه له ګرانو لیدونکو دوستانو سره هیله کوم چې کورونا په باره مرض سره مبارزه وکړي. مبارزه داسې کېږي چې موږ تاسې مخنیوی وکړو، کوم څه چې لازم دي هغه په نظر کې ونیسو. یعنې تل هڅه وکړئ چې خپل لاسونه په خپل ټایم سره سم صحیح په ترکیې سره پرېمینځئ. ځینې خلک لاسونه پرېمینځي په ترکیې باندې نه پوهېږي. طریقه ډېره مهمه ده. یو شل سیکنډه بیچو وخت ونیسي، فاصله په نظر کې ونیسي، یو ماسک څخه استفاده وکړي، همداسې نور شیان. دا زما هیله ده، ځکه چې که بدبختانه که چېرې ماسونه زموږ تاسې ملک کې دا ویروس اوج ته ورسېږي، بیا موږ تاسې مخنیوی نه شو کولی. ډېر پیشرفته ملکونه لکه ایران، انډیا، کاناډا، امریکا، هغه یې مخنیوی نه شي کولی. داسې مخنیوی خو ډېر کم امکانات لرو. او زما همدا هیله ده چې توجه وکړي خپلو دوستانو باندې، خپلې کورنۍ باندې، خپلې ټولنې باندې زړه وسوځوي، ځکه چې هغه ژغورل به ډېر سخت وي. مننه. او را به شو زموږ تاسې اوس خپلې موضوع ته. اصلا د نوم انتخاب کول د یو انسان شخصیت جوړوي، او د هغه شخصیت باندې یو ډېره لوی اغېزه کوي. موږ تاسې که الحمدلله اسلامي ټولنې کې ژوند کوو، زموږ تاسې ملکه چې اسلامي ده، او موږ تاسې تل چې هڅه وکړو اسلامي نومونه که چېرې انتخاب کړو دا به غوره وي. تاسې به کېدای شي فکر کړی وي، تاسې به لیدلي وي یو شخص یو ډېر ښه شخصیت وي، یو ډېر ښه مقام کې قرار لري، یو ډېر ښه پوزیشن لري، او هغه نوم هغه پوزیشن سره سر نه خوري. لکه مثال درته یو کس ته زه ورته چې پلانکي کس سره زما ملګری دی، که مثلا هغه یو نوم ډېر ښه نوم وي، تاسې به کېدای شي لیدلي وي بل کس وایي چې نوم یې چندان نوم نه دی، دا به سره کم کس وي. ولې چې هغه نوم د هغه کس سره سر نه خوري. نوم د انسان په شخصیت باندې ډېره لویه اغېزه کولی شي. خو بیا نومونه انتخاب کول د هرې سیمې پورې تړاو لري، د هر لهجې پورې. فرض وکړئ دری زبانه یو قسم نومونه انتخابوي، پښتو بیا بل قسم ته، مثلا تاسو چې تجربه لغمان خواته لاړ شو یو نومونه فرق کوي، پکتیا خواته لاړ شو، خوست، منګل، ځاځي، هغو نومونه بیا فرق کوي. خو اصلا نوم ما فکر سره زه نومونه په درو کټګوري تقسیم کړم. اوله کټګوري دغه ده چې اوله طریقه چې غواړي چې یو ماشوم ته یو نوم انتخاب کړي، یا یو کس ته یو نوم لري چې هغه سره یو معنا غلطه معنا ورکوي. داسې نومونه شته، دي عام نومونه دي
نوم به یو چا باندې اسلامي نوم دی خو یو معنی غلطه معنی ورکوي سړی به ګنوم لري. لکه مثال درته وایم، متاسی وایو حیات الله، حیات الله دا معنی ورکوي چې الله ته ژوند ورکول. ګوره یو غلطه معنی ورته دومره لویه ګناه دی که نه؟ یو عام نوم دی، ډېر خلک په دې باندې ګوره نه پوهېږي. که تاسې هڅه کوئ چې خپل ماشوم باندې اسلامي نوم کېږدوئ، او ټول نه غوره خبره دغه ده چې الله جل جلاله او د محمد صلی الله علیه وسلم څخه یو نوم ورته غوره کوي. که بیا اسلامي نوم ورباندې کېږدئ، یو مولایي سره یو شیخ الحدیث سره مشوره وکړئ، هغه په مشوره باندې یو اسلامي نوم ورته غوره کوي. او که بیا وایي هغه نومو څخه استفاده نه کوئ، بیا داسې نومونه ورته غوره کوي انتخاب کړئ چې هغه جنرال وي، عام وي، آسان وي، عام اصطلاح وایو چې ایزي وي. ایزي دا مطلب چې آسان وي. یو شخص لکه ما ته وایي چې ستا نوم ته زور دی، ما نوم نجیب ده. یعنی زما نوم آسان دی، داسې یو نوم دی چې هغه یو څوک چې یو ځل یې واوري بل ځل مانه پوښتنه کوي چې ستا نوم څه شی. لکه یو فیمیل دی، نوم ورته مثال سوی مثال تا نوم مریم. مریم داسې یو نوم دی چې یو ځل چې شوی بیا تکرار ضرورت نشته. او دې سره په ساین کې چې ډېر مهم دی یو شخص ته چې یو ځای ته ورسېږي، هغه لاست نیم یا تحلوس ده. نوم سره په ساین کې تحلوس ډېر مهم دی چې هغه انسان شخصیت باندې یو ډېره لویه اغیزه کولی شي. متاسب چې دې توجه وکړو چې مثال نوم سره داسې یو تحلوس غوره کړو چې هغه د نوم سره او ستا پوزیشن سره او ستا کاروبار سره میچینګ وکړي، یا هغه سره سر وخوري. زمون خوب نبی صلی الله علیه وسلم سره به چې کله څوک مخامخ کېدل، هغه نه به چې د نوم پوښتنه ستا نوم څه شی ده، که مثلا هغه نوم ښه و یو ښه معنا یې ورکوله، دی به ډېر ورته خوشحالېدلو. هغه چا به چې نوم غلط و یا غلطه معنا به یې ورکوله، بیا هغه به سمدلاسه د هغه نوم تبدیلولو. نوم ډېر مهم ده. استاذ صاحب، زموږ په هېواد کښې هم ګڼ نومونه دي، ګڼې لهجې دي، لکه څنګه چې تاسو پخپله وویل. یو خو هغه نومونه دي چې مثلا موږ عربي نوم ډېر عام دی، هغه په ځانونو باندې ږدو، او ډېری وختونه یا د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم له نومونو څخه یو انتخابوو، یا د الله تعالی نومونو کښې ګورو، داسې معنا لټوو، کوشش کوو چې ګناهګار ورباندې نه شو. له دې ور هاخوا یوه ستونزه بله هم زموږ په هېواد کښې موجوده ده، هغه مثلا چنار، انار، یا یو بل نوم، یا د یو ولایت نوم، بدخشان یا لغمان، دغسې نومونه هم زموږ په هېواد کښې هم دي. ستاسو له نظره چې له رواني لحاظه دغه د انسان په شخصیت باندې بیا په راتلونکي کښې څومره منفي تاثیر غورځولی شي، کله چې دندې ته وځي، پوهنتون ته ځي، ښوونځي ته ځي، کول څه پکار دي؟ د دې بدیل ستاسو له نظره چې ښه بدیل یې څه دی؟ ډېر ښه اساسي پوښتنه ده. زموږ زیات کاروبار یا زیات کار چې زموږ مخامخ کېږو، ځوانانو سره مخامخ کېږو، ځکه چې زموږ یو اکاډمیک موقعیت کښې قرار لرو، او زموږ سروکار د ځوانانو سره ده. او موږ داسې ځوانان ګورو چې هغه خپل نوم باندې شرم کوي. کله زه مثال کلاس ته ځم، حتی شاګردان چې استاد زما نوم کوارې نه ګوري، زه دغه یم خو زما نوم کلاس کښې مه اخله. ولې چې داسې یو نوم یې ورته خوښ کړی وي چې هغه حتی لکه داسې نومونه دي، فرض وکړئ میل نوم یې فیمیل ته ورکړی، فیمیل نوم یې لکه نوم یې میل ته ورکړی وي. مثال یو کس وم سره، مثلا یو نوم دی فرض وکړئ بادامګل، که نه؟ یا تاسې شره وکړه سینارګل. دا هغه شیان، نه هغه نومونه دي چې انسان آینده کښې ډېر لوی مشکل سره مخامخ کوي. نوم سره به څو شیان په نظر کښې ونیول شي، لکه چې یو غواړي چې یو اساسي نوم راشي، اول نوم لپاره ډېر مهم دی چې هغه تلفظ دی چې یو څوک یې په اسانۍ سره تلفظ کړي. یو څوک یې واوري، بیا چې غواړي هغه تا ته غږ وکړي، په اسانۍ سره یې تلفظ کړي، هغه ته کوم مشکل لري. دویم نوم لپاره ډېر مهم شی دی هغه د نوم لیکل دي. یو څوک غواړي ستا نوم رایټ کړي، نوشته کړي، باید چې هغه ستا نوم بدون د کوم مشکل نه ولیکي، هغه که هر بل کس وي. لکه فرض وکړئ افغانی دی، یو خارجي سره مخامخ کېږي، یا خارجی غواړي تا سره مخامخ شي، هغه چې تا سره خبرې کوي، تا نه نوم غواړي، ځان معرفي کوي او بل څه، هغه ته وایي چې ستا نوم کښې کوم مشکل نه وي. ستا داسې یو نوم وي چې هغه جنرال وي، عام وي. یعنې هغه کسان چې نومونه یې مشکل لري، زه فکر کوم یا خطر کوي دغه دی چې هغه نوم چینج کړي. یو مثال، یو نوم دی فرض وکړئ یو کس ته ډېر مخکې لاړ دی، تا
حاصلاتو کې فرض کوم ماسټری کړي پی جی ڈی کړي د پنځو یې لږه ټولو کې انده یو نوم دی چې هغه نوم د نه خوښي هغه نوم په واسطه مخکې لاړ دی خو دا د کوشش وکړي چې نوم سره یو لاس نیم انتخاب کړي لاس نیم هغه داسې ته لاس نیم وي هسې یو تحلس وي چې هغه د لپاره ځانګړی وي او داسې یو تحلس وي چې د هغه د پوزیشن سره ارتباط ولري هغه که جرنال کې بیا کوم مشکل نشته دی خو مثلا نن سبا زمون تاسو لکه خارج نه ده لکه مثلا خارج کې یو کس چې وغواړي چې یو نوم چینج کړي هغه خپل اسنادو کې هغه کور کې ناست وي ویب سایټ له لارې کولی شي خپل نوم هر څه چینج کړي هر څه ورته دولت خلاصوي نه له چې ته یوې ادارې کې یو امضا اخلي ورځ درباندې چینج کړي که نه خو د نن سبا خیر به انشاءالله دا مشکل اینده کې انشاءالله حل کېږي خو دې ته متاثر شو چې هغه غوره طریقه دغه ده چې هغه لاس نیم غوره کړي حتی خالص غوره کړي هغه کسان چې ماشومان دي او یو نوم یې ورته غوره کړی دی هغه باندې مثال مور او پلار اوس پوه شول چې دا نوم صحیح نه ده او یا مشکل لري یا یو نوم یې ورته غوره کړی دی نه پوهېږي دا څه معنا ورکوي خاطر کې دغه دی چې هغه د نورو کسانو سره کښېني هغه کسان چې تعلیم یې کړی وي هغه کسان چې دی باندې پوهېږي که یو اسلامي نوم یې مولۍ سره ده کښېني که یو مثال یو اسلامي نوم نه وي یو جنرال نوم وي داسې یو نوم وي چې مثال کوم عربی کلمه نه وي هغه د بیا عام کس سره کښېږي چې یو کس یې تسلي کړی وي چې هغه معنا یې ورته وباسي او خپل مشکل یې حل کړي دا غوره طریقه ده تورکی سور خړکی دغه نومونه هم په موږ باندې ډېر وتپل شي که نه ولې ستاسو له نظره چې د یو ځوان او یا د عمر تر پایه پورې په یو کس باندې خړکی نوم ونه اخلي ستاسو له نظره چې هغه انګېزه یې له کومه ځایه پیلېږي چې یو څوک په دغه ډول مستعار او بدو نومونو باندې نومول کېږي دغه نومونه اصلا زه یو د فامیل د والدین پورې اړه لري زه یو ځای کې میلمه وم یو ولایت ته لاړم زما ډېر خوښېږي د رخصتۍ کې ولایتونه بیا یو ځای کې میلمه وم یو کس راغلو چې هنډګول ستړی مې شي مې که ګپ سره ولي کړه زما او تشا ملا سره هنډګول نوم شاخص سره هغه ډېر ښایسته نوم و غټ سړی و اجي و کړی او ډېر مخکې لاړو او هنډګول دی ورته وایي که نه مې د هنډګول څنګه ورته ویل دا نومونه چې دي اصلا هغه کس باندې ډېره مدبي اغېزه کولی شي ځکه چې نن سبا داسې یو لکه یو کس دی نوم چې چېرته مشهوره شو هغه نوم چې شیر شو که نه هغه بیا هغه ته هر ځای کړي یو ښه نوم هم لري خو چې کوم نوم ورباندې ته بل کېږدوې هغه چې شیر شو بیا هغه باندې منفي اغېزه کولی شي هم په ذهن باندې هم فکر هم هغه جسمي قوت هم کولی شي ضعیفي کړي هم کولی شي د تفسیر لاندې راولي لکه یو مجلس کې ناست دی یو نوم قصد دی نوم یې امید دی که زه ورته هغه ته بل نوم واخلم هغه د مرګلو دوستانو په مخ کې کم راځي چې کم راغللو هغه څه چې هغه غاړي چې ورباندې بحث وکړي هغه څه چې غاړي هغه موضوع مخ کېږي هغه چې غاړي چې کوم کار وکړي هغه نشي کولی ولې چې هغه ذهن بیا مشوره کېږي یعنی مصروفه کېږي یو سوچ کې ځي یو فکر کې ځي چې وګوره داسې یو نوم یې راته واخیسته خو دا ملامت نه دی دا نوم خو ما مشهور یو نوم دی ما د فامیل یخی دی خو زه د فامیل سره هیله کوم چې هر څوک مثال د دغو شیانو څخه ډډه وکړي ځکه چې که غواړي چې خپل ماشومان مو په آینده کې یا خپل ورور خور بچیان مو یو روښانه آینده ولري او تل تاسې لوی والدین لوړ مقام په نوم یعنی یاد شي چې مثال د پلانکي زوی پلانکي هغه لپاره چې یو غوره نوم ډېر مهم ده او غوره نوم په یو ټولنه کې یو ډېر مهم رول لري یو د یو نفر شخصیت باندې لوی اغېزه کولی شي استاد رازو دې ته په کورنۍ کې د یو چا څېره ښایسته ده سپینه ده او بل څوک چې دی مثلا لږ سری رنګ تور دی بیا هغې ته مثلا پلار راسي یو باندې سپین کې دي یو باندې تور کې دي د دې دواړو اولادونو تر منځه یو څومره فرق راتللی شي یو او د پلار مور دغه الفاظ هغوی ته چې استفاده کېږي هغوی باندې څومره اغېزه کولی شي او دواړه څومره تضاد کولی شي سره ډېر ښه خصوصا یو څه ټوکه نه مرکی یو هلک ته چې وایي چې بدرنګ نه بد اغېزه نه کوي کافي میل ته وایي چې بدرنګ یې که نه فکر نه جوړه کړې بلکل اوس د کرونا له وجې نجونې ورونه هم کم ښیي چې په کرونا اخته نه شي ګورې یو څه چې ما وویل چې یو ماشوم یو خور وي که ورور وي هغه مثلا پلار دی یو ماشوم ته
اصلا د انسان لپاره ښکلا نه ده مهمه، زما د فکر دومره نه ده مهمه لکه متعی زمره فکر دومره سوچ کوو. انسان لپاره چې یو څه ډېر مهم دی هغه کرکټر ده، لکه چې تا کرکټر چې جوړ وي او هغه ستا هر څه دي، هغه ستا ښکلا هم ده، ستا عزت هم ده، ستا هر څه دي. هره وشي ستاسې د پوښتنه چې مثال یو دوه کسان دي، یو ته سپین وایي بل ته تور وایي، یو ځن غټ سارې که نه، دغه شیان چې دي دغه ماشومانو لپاره دغه شیان یادول ښه کار نه دی. خو ځنه خلک ورته مینې نه وایي، لکه یو ماشوم ته مینه راځي، یو خپلې ده، یو څوک دی، زه خپله یو ماشوم دی، زمونږ د خور زوی ده، زما باندې ډېر ګران دی، ډېر راته چا خبره سوي ډېر راته ګران دی، هزه هغه ته په شنګړو نه وایم، خو دې په خاطر باندې چې راته ګران دی، خو ډېر ورته نه وایم، خو چې کله سره یوازې وي زه روم دا نومر ته اخلم. خو دغه شیان ماشومانو ته چې ونه شي ښه ده، ځکه چې هغو باندې آینده باندې بد افیکټ افلی. یو خو دغه القاب کارول و چې توپیرونه رامنځته کوي، تضادونه د اولادونو ترمنځ هم رامنځته کوي، ورسره راتلونکی هم زیانمنوي. یو بل څه دي هغه صفتونه کارول دي مثلا اولادونو ته، ځینې وختونه اولاد ته مثلا په کور کې وایي چې دغه اولاد مې ډېر بېادبه دی، ځینې ورته وایي چې خبر نه مني په لوی لاس، یعنی بېلابېل نومونه ورته اخلي. ستاسو نظر چې دغه غلط صفتونو کارول اولاد راتلونکی څومره زیانمنولی شي، دغه فکر کومې خواته برابروي، هغه څومره بدو کارونو ته په همدې نومونو اخیستلو سره برابرېږي؟ انسان چې یو کار ته مجبوره کېږي، یو خواته چې ځي، هغه د فامیل عکس ته لقب ورکول دي. کما اصلا ته یو ښه کارو ته تشویق شي، ته خپله فکر کوي چې ولا زه ښه کس یم، نور هم ښه کارونه کوي. که ته مثال یو غلط کار ته تشویق شي، یا تا باندې یو غلط نوم کېښودل شي، ته داسې فکر کوي چې ولا زه په رښتیا سره غلط یم، هماغه لاره غوره کوي، هماغه نه بیا ته مخکې ځي. لکه ستاسې یو ډېر خلک ټیک ته اشاره وکړه، یعنی زما د فکر سره زما داسې یو یعنی داسې شیان کارول یو ماشوم ته هغه باندې بد اغېزه کولی شي. لکه یو کس ته همداسې مشکل لري، ته هغه مشکل باندې سره بحث مه کوه، ته هغه سره هغه مثبت اړخو باندې بحث کوه، هغه مثبت لارې ته ځي. که ته مثلا ته هغه باندې منفي اړخو باندې یا منفي اړخ باندې ورسره بحث وکړي، هغه بیا منفي طرف ته ځي. خو یعنې دا لقب ورکول یو ماشوم ته یا یو ځوان ته یا دا هغه باندې ډېر منفي تاثیر اچولی شي، هغه کاروبار باندې، هغه په کرکټر باندې، هغه په اخلاقو باندې. ځکه چې هغه وایي چې ما ته داسې وایي چې مثلا ته لوچک یې مثلا، یا ته مثلا داسې یو بد عمله انسان یې، خو رښتیا به وم که نه؟ اصل اوس خو مشهوره یې، خو سم ځان ورکې غرقه که نه؟ که ته مثال ورته ووایې چې نه ته ښه انسان یې، دا لاره غوره کړه، دې باندې لاړ شه، او ستا بس فامیل بیا یادېږي، او ته په آینده کې یو ښه آینده لرې، انشاءالله آینده درته مخې ته ده، یو چا خبر یو لانګ لایف، یو اوږد ژوند لرې. دغه لپاره چې دی دا لاره غوره کړه، بهتره ده. هغه کوشش کوي چې هغه ځان کې تغیرات راولي. ته چې یو کس یو لار تشویق کوې، هغه تشویق چې دی دې سبب کېږي چې مثال هغه یو ښه لاره غوره کړي. یو کس مثال درته وایم، یو مشکل لري، هغه درملو باندې زیات تاثیر نه شي اچولی، مثلا درملو باندې هغه عمل نه منی شي که نه؟ هغه مثلا که ته هغه ته یو ښه لار وښیې، هغه تشویق کړي او ښه دستان ولري، ښه مرګلی ولري، او ښه فامیل ولري، هغه بدون د کوم درملو سره، بدون د کوم مشکل سره، هغه کولی شي خپل د ژوند اړخ بدل کړي. خوشحاله اوسئ استاد نجیب الله زازه، کور ودان. خوشحاله اوسئ درنو لیدونکو. نو د نوم انتخاب اسلام هم ویلي دي چې د اولاد یو حق په مور او پلار همدا دی چې یو غوره نوم، یو ښه نوم ورته وټاکي. له دې ورهاخوا پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه د القابو او صفتونو کارولو ته راځو چې له استاد ځاځي سره مو بحث پرې وکړه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به هم چې کله چاته نصیحت کوه، نو هغه نصیحت بڼه به غیر مستقیمه وه. انسان به یې له یو داسې لارې پوهوه چې دی ځان ته کم رانه شي، ځان ته خجالت نه شي، او له هغه کار خلاص هم واخلي چې
دې ور باندې روغ دې دی هغه عمل دې تر سره کوي. خدای دې زموږ کورنۍ ته هم توفیق ورکړي چې لږ تر لږه د اولادونو د نومونو اخیستلو کې دقت وکړي او په هغوی نوم ایښودنه کې دوه ځلې دقت وکړي، ځکه ډېر زیات اړین دی نوم ایښودل د اولاد په راتلونکي باندې. ډېره مننه له استاد څخه او له تاسو څخه چې تر اوسه خپرونه ګورئ اورئ. زو لنډه د ماخلو له دمې وروسته بېرته راګرځو خپرونې ته، خو یو څه چې اندېښمنوونکي دي هغه همدا چې کله کله مېلمانه نو دغه ورځو کې ګډوډ شي ونه رسېږي، ماشومانو برخه ونه راسره و هغوی لا تر اوسه هم نه دي رسېدلي، که راورسېدل نو بیا به راسره خپرونه کې وي. اوس زو دمې ته.